بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزت مندو تاسو ګورې پرمانه لې پېښل زای مستو سو مرګ لري پرمانه لې عزت مندو پرمانه لې پېښل چینل کې تاسو هم دې به مهر کې لیتې قدر منو نن ما منګه باس کو د یوسف جان ته مان زای په زندګۍ باندې یوسف جان ته مان زای د کم زین را لې د خاندان بیک گراوند څنګه مطلب مالدار او یا غریبانو دا څنګه په ویټي خبر کې را لې صحابي شو بیا د پښتنو دومره غټ نو میو غټو عزت قدرمنو د یوسف جان تومانځي تاریخ پیدایش غالبا 1975 دی او دا دغې نه پس عزتمند د ده د خولي وینا ده چې موږ په 400 کې اوسېدلو تر اتمه پورې تعلیم ما د 400 نه وکړو خو بیا زما پلار چې کوم هغه نوکرونو د هغې د لاسه موږ پېښور ته شفټ شو بیا هغه ځای کې موږ وتل لسمه پورې ما د پېښور نه وکړو بیا د هغې نه پس چې کوم دی واپس موږ 400 ته رالو او ما د وکالت ډګري واغسته د 400 کالج نه او بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو ما وکالت شروع کو دی نه مخکې ما سره ټپ ټکه پکه مزورۍ هم کړې وي چې په هغې کې هریچند کې چې کوم کار پیپونو په هغې کې کارونه کېدل او ما کول د هغې نه علاوه چې کوم دی نو ما میډیکل ریپی هم کړې وه دویانې مې خرڅولې د هغې نه علاوه چې کوم دی نو ما بیا د وکالت ډیګري واغسته وکالت مې هم شروع کړو او د 1998 نواله تقریبا د 2000 پورې ما د وکالت وکړو د هغې نه پس مې وکالت ته هم حیرآباد وویلو او واپس راغلم عزتمند وایي د هغې نه پس چې کوم دی نو په 2005 کې ایویټي هیبر کولاو شو په هغې کې به زه د ګیټه پورې راغلم خو موږ به چا دننه نه پرېښودو واپس ولاړم حتی کې چې ما ته په ایویټي هیبر باندې بیا یو پروګرام هم میلاو شو د خیبر واچ په نوم باندې چې هغه بیا خیبر نیوز د هغې نه پس ایویټي هیبر والا کولاو کو نو په خیبر نیوز باندې هغه پروګرام چلېدو تقریبا 2016-17 پورې وچلېدو د هغې نه پس دغه خیبر واچ پروګرام چې کوم د سوجې باندې بند شو د هغې نه پس یوسف جان تومانځی چې کوم دی نو په یوټیوب باندې یو خپل چینل کولاو کو چې یوسف جان تومانځی آفیشل په نوم باندې چلیږي چې ډېر زیات پښتانه ګوري ډېر زیات پښتانه ورسره مینه کوي یوسف جان تومانځی په پښتنو کې یو هغه یو صحابي دی چې په یوټیوب باندې ټول نه زیاتې پیسې ګټي عزتمندو د یوسف جان تومانځی د زندګۍ متعلق معلومات دا چې تاسو موږ